اغي چې کوم دین خپل هراول دستا را مخ کې کله پسبا چې را مخ کې کړه دو محمد عبد الله ابو عبد الله التای ته چې ته په ورشه خدا سي ضرب ولا ورکا چې دې کې د شک په لوشي او څوک سن پرې د چوا پونته واپس لړشي چې خو به راس پکې په لوشي بده خو ماهرانو جنگي زر دغه نه ماهرانو په دغه دوران کې سو واقعیت شو واقعیت دا شو چې د امبرین جینې چې کومه دا باروتي وسله اسی د قدرت شان دا ګوره نو دې خبرې ووري دي چې خبرې ووري دي نو چې دا خو له ورته پټې کو نو یو سړی وو یو خزا وو خبرې کولې چې خبرې کولې نو هغې ته یې وی چې هغه جینې ورته وی چې زه تا له راغلی یم ته به زما را خبره منې او ځکه خاون خو زما هسې په نوم دی زه خو ګورې تا سره دلچسپي ساتم دې دا خبرې ووري دي او داسې کیسه ده چې دوه کسان ما تیار کړي دي ته به چې کوم دی نو هغې سره ته به هغې سره ځي په کشتۍ کې کشتۍ هم تیاره ده په پلاني ځای کې او ته به ځو د راجا فود راجا له مزان رسې او راجا له هغه دوه کسه هندوان دي موږ سره اما تیار کړي دي هغې به دې ورسي راجا له او راجا ته به ته دا پیغام ورکوي چې محمود غزنوي فوج ګوره ډېر کم دی او د ده جنګي چالو نه سړي جنګي چالو نه بره د هغې ته وایي دا دې امبرین واورېدل چې د عمر یزدانی ښځه چې وه چې امبرین واورېدل یارانه امبرین د دې پسې رستو روانه ده چې دوی ولیدل نو دا دوشین نوم یې وه دا هغه جینۍ وه دوه جینکۍ چې الهخانانو ورکړې وې دوو سلجوکو سردارانو له یعنې کمانډرانو له رجب بیجان له او فرید سمرکان له نو دې له شپې انتظار وکړه چې زه اوس وګورو به چې بله شپه راځي چې وی څه کوي دې ځان ښه تیار کړی دی امبرین خو ډېره تکړه جینۍ وه تیرانداز وه چې دې ځان تیار کړی دی اوس یو ځان سره خپل نوکار کړی دی او د دې پی د هغې کولې نوکرې په دې باندې لګولو چې دې کله دریا طرف ته ځینو ما به خبرې به نوکرې په منډه راغلې وي بیګم صاحب هغې روان دي دریا طرف ته به دې ځان سره خوشي لیندا اغوشتي دي او دې نوکر ته یې وي چې ته نیزه راواله برچی چې ورته وي دوی ورغلي دي یاره چې څنګه هغه دوه دې سو دریا ته رسېدل نو دریا کشتۍ د غاړې نه وتې واخوا چې وتې به دې پې ګوزارونه کړي د غشي نو دواړه لګېدلي دي پغوشو چې پغوشو دواړه کسان لګېدلي چې لګېدلي دي یارانو دوی کې دي پسې رستو دوه کسان نور راغلي چې تورې ورسره دي به مقابله شروع شوې ده چې مقابله شروع شوې ده د دې چې کوم نوکر دا زخمي شوې دی غریبه ولې هغه پوجینو هغه نور خو پوجیانو به دوی چیغې کړي دي چې دې خورا شی دي خورا شی دلته غلي دي او ګیر شو به د هلته نه پوجیان نه غلي چې چا کومو پوجیانو پټرولینګ کو یعنې ګرځېدلو هغې راغلي کسان یې ګرفتار کړي یا بلکې دوی په غوښو ویشتي زخمیان وو چې هغې تښتېدلو نو دوی بیا په غوښو ګوزارونه وکړو په دغه دوه وو نو دوی ورته چې دوه کسان کشتۍ کړي چې کشتۍ دې نه لاړه نه شي ګوري کشتۍ کې رازونه دي به د کشتۍ غاړې ته وه کسان زخمیان شو جپانې نه شو چلولې نو په ځای ولاړه وه بس پوجیان ورپسې ورکو شوې کشتۍ هم راایستېرا چې کشتۍ راستې ده د دوه کسانې ګرفتار کړي چې رڼا ته راوسي یاره یو ته دا رجب بایجانو یو بل چې کوم دی فرید سمرقند نو دغه دوه سلجوک جرنیلانو او دوه چې کوم کشتۍ کې کسانو هغه هندوانو بس امبرین راغلی ده ټول واقعات سلطان ته پیش شوې ده ټول واقعات یې ویلي عمر یزدانی وو بل ګرفتار کړي دا کسانو ډېر خوشحاله شوي سلطان چې دا خو ډېر غټ سازش نه بچ شو او هغه هندوان هم راوستي دي بس په سلجوکو باندې یاره پیرا کې رولې ده سلجوکې د پوه نیو سیټ تکړې غونډه شپېته اویا کسانو دونه خونو او بس پیرې پې چې کوم دی کېنولې ده دغه دغه نه خو خدای پاک په دې طریقه سلطان بچ کړو دا ولې چې دا ټوله شپه الله ته جړلو کنی نو که دغه چپه په هندوستان کې خوړلې وه نو زه یې لنده راته ختم وو محمود غزنوي نوم به ختم وو په هغه ټایم نو دوی چې کله دوی چې په دغه شپه جلاګانې ډېرې وکړې نو دا هراول دسته باندې چې کوم دی ابو عبدالله التای چې کوم دی حمله وکړه نو ډېر شدید حمله یې پرې وکړه او بس مړه هغې وتښتېدل څه کسان یې ولمړو کړه څه وتښتېدل چې وتښتېدل یاره نو هلته یې په پوچ کې خو په هراس پیله وکړه چې یاره بهي ډېر خطرناک پوچ دی محمود خو هغه پوچ راوستلی چې د زمري بچي او قسم دی که شل کسې یو پوجې ته ټینګ شي په یو باسې دی بلا بچو نو یاره پوچ روان شوی چې روان د دغه ایملی نه پس پوچ روان شوی د ګنډ ګنډ راجا ګنډا پوچ چې د ګنډا پوچ روان شوی دی نو
دی چې کوم دی نو محمود ته خبر راغلی چې پوچ خو چې کوم دی نو اوچت شو چې داس وچیا د ګنډا پهلو کې داسې قسم یاره راغلې ده چې لکه څنګه سړی اون یریږي شپه کې چته ویریږي یا داسې د سوري دغه مغه نه چته ویریږي بیا چغې وي څه ته ګوري او چغې وي وایي داسې قسم حالت دی د هغه داسې ګوري او چغې وي یریږي یار ګنډه تللې دی نو دو محمود غزنوي ابوالدله ته وایي چې دا کیدی شي غات مونږ ته لګی چې دا مونږ ته دي چې تاسو لټ باندې کړی چې مونږ ورشو او کیدی شي دې مونږ منځ کې گیر کی ډېر په احتیاط به خوځو نو دغه ورپسې جاسوسان کړو تلو ورپسې ورو ورو نو دوی ووتل د غات ته ځای نه ووتل محمود غزنوي ته اډر خبر راغی چې بھائی ووتل دی دغه نه لړ دو کلنجر ته لړ دو روان دي چې ښه بس دغه ګټه خو محمود غزنوي وکړه مخکې لانړو بس چې کوم پوج د سره د ګوالیار هغه راجا چې کوم ور د نامو تختېده د سره دنه شاته خو چې پته وتلې چې ګنډو تختې نامو تختېده دی واپس راغی چې دی واپس راغی نو په غزنی کې چې کوم دی نو جشن سماوه بلا مالم راوسه بلا اتیانې د هغې نه قبضه کړو سو نیم سو اتیان هغه سره دته شپږ سو اتیان نه وستل او دغسې چې کوم دی نو دوه زره آسونه او دغسې بلا مال حال او چې سو هغه دې پرېښو او د دې پوچ چې کوم دی نو د تعقوب وکړو چې تعقوب یې د پوچ کړو نو هغې مال حال چې سونه هغه هلته پرېښود او بس تښتېدلی وو نه هغه مال حال هم د ټول راوړو چې راغې خلکو چغې والې او د الله اکبر نارې وې یو څلور کسان چې ته یو طرف ته ولاړو او هغې چې کوم دی نو چغه مغه نه والا نغې کو خبرې کولې چې یاره دا د څنګه جنګ وکړو مونږ وایي چې دا ځکه جنګ کړو نو دا خو چې ته څو پوجان څونه پوجان بوتلي وو د هغې نه سیوا راوستل ځکه چې اوو زرو نه لسو زرو پورې کېدیان هم راوستل د هندوستان نه نو چې ده خو د هغې نه سیمونږ وایي چې دی به ختم شي نو خوا کې اوسړي وو فقیر ولاړو ورته وایي چې یو ماته هم داسې ښکاري چې کوم دی ته جګړه نه ده کړې هغې ورته چې لکه ته څوک ته خیر غواړي وي چې مونږ سره ګورې ستاره بره خیر وي نه نه زه سلجوکي یم مړه زه خیرونه مېرونه نه غواړم خو به دا گزر بسر میں نکی گی نا بس چا چا سر آکڑ نو راکڑ کنی غوالم نا ای دے چھے پا دربار کے دا غشوی جیر سلور چھے کم دی سلجو کو جاسوسان نیولی شوی چھے باچا تے پیش کری دی نو ابو عبداللہ علتائی وطوی چھے دا زمون یو جاسوس تے غی نیولی دی وچھے چا نیولی وچھے جاسوس تے راغو راغو خطے چھے راغلی غو مقا پکیرو ویدا ویدا زمون د جاسوسي د شوبې ډېر موزد افسر دی خو دا ما خور کړو په لکه کې چې جاسوسانه د غینو دی په دې روپ کې دغه پکې نه ځان جوړ کړی دی خو دې زمون جاسوس لکه څنګه د عیسائی کسي نو وې چې دا دیني ولې دی نه هغه دې وې چې بای بیړې مړو کې دغه تړلو څه کوي چې موږ خو د اسرائیل سره لوک کسان یو امون تا پسې چې کوم دی نو دا یو کس چې کوم دی ته مړو کې دولم راوستل ته مشتې په غشي او بیا موږ چې ستاره مرګ نه پیدا مونږ ته نشته ځکه چې ستا پوچ خو ثابت راغی د مونږ خیال دا و چې ته به چې کوم دی نو اسرائیلي سلجو خیال دا دی مونږ دروغ نه وایو صحیح صحیح خبره کوو د هغه خیال دا دی چې خیال دا و چې ته به په هندوستان کې ختم شي ستا پوچ به ختم شي نو مونږ به په غزنی باندې اسانۍ سره حمله وکړو قبضه به وکړو به زموږ وطن به شي وی ښه د ډېر په عزت کښېنو وی لکه بیړۍ میړې دې اوس پړې وی صحیح سلجوګ ته ووایه پیغام دوله پیغام ولیکه چیرې پیغام والا دا ورکه چې بھائی صاحب داسې خبره ده چې زه تم مسلمان یې زه مسلمان یم د جنګ نه څه جوړیږي نه او مونږ د خپلو مسلمانانو وروڼو خویندو وینې ولې به یې وسې او ستا وطن دی نو تاله زه چې کوم دی نو در یجیهون علاقه ده هغې سره خوا کې زه تاله دغه علاقه در کوم هغه ته خپل تا به زه اومنم هلته او سلطان ته خپل قائم کړه او ته خپل دغه وطن ځان نه جوړ کړه نو به دی لړل دي چې کوم دی نو هغه له پیغام یوړو دی په میدان ناست دي اسرائیل سلجو کو ولې دی خو به ځای په دی چې راګاهنو شنې کتې او شنو کې بلته خیمې خغولې هلته به دیرو وطن یې چې نو دا څلور واړه راغلي دي دا جاسوسان چې کوم دی وده ته کیسه شروع کړه چېر دغسې موږ هغه نیولي وو محمود راسره دا عمل وکړو داسې راته ووایي چې هغه ته زما د خولې دا سلام ووایه او هغې نه پس ورته دا ووایه چې دغه تریجیهون چې کوم دی نو دغه ستا وطن شو او زه به دغې غمبر زده کوم دا ستا وطن تا له ما درکړو به دغې کې ته خپل وطن جوړ کړه ځان له او باچایي جوړه کړه زه به ستا باچایي ومنم نو اسرائیل سلجوګ چې کوم نه هغه
دغه یو ير دغه خو پیشکش ته دغه ځین ناس او مریم چې کوم مریم خود محمود غزنوی سخه دشمنه وا اخی خو کوم دین او دغه دو باباګانو نه سوچا چې غدو جنې کتر علی گلی وې د پوښتنه دغه باباګان چې د اصلي يهوديان خو د مسلمانانو روپ اختیار کړو علم یې حاصل کړو علمانو د مسلمانانو په دغه جامه کې او دغه جنې کې تیارې کړې وې دی به دغه کې تیارو لسم يهوديانو نو او د مسلمانانو پوجا پوجونو ته محلونو ته ویرا لګلې او غي بس ازشونو بیا کول یارا نو چې دی پوښو چې دا دی خو د پیشکش کې راغی دا پیشکش دی منی اسرائیل او جګړه نه کوي او دغه دوران کې سلجوق چې کومو خو طاقت جوړ شو مضبوط طاقت جوړ شوی لخانی مو سره الپتګینو مو سره او دیمو د سره خپل پوجو خو مضبوط پوج جوړ شو د ولې درې نسل وې چې دغه ټیم کې ځوانان شول نو دو پیشکش منلو ته تیار هو مریم مو ته جګوره مونه زموږ مقصد خدای زموږ محمود غزنوی لغه خونه ماتو محمود غزنوی سلطان خاتمه زموږ مقصد زموږ مقصد خدای نه زموږ وطن وطن به زموږ کیږي کیږي موږ به بزور وي خیر چې شپه شوه دا یاره دغه چې کم دینو ته شپې چې کم دینو دا مریم او دا دری دغه ملو شوی دی او دی چې کم دینو سلا کوي د شپې او دا دو بوډاګان چې کم دي دا يهوديان چې کوم ځای ته وي او مریم دینا سیدی و دوی چیر داسې کې سره چې کوم اسرائیل مرشي نو سمې مونږ کمان والو دغه ټیم کې د دې مریم د تری او زوی او خان خان نو چې او خان خان چې کوم دی هغه مونږ سره دی او مونږ به اسرائیل به مړ کو کنه اسرائیل دې پکې نه کنه چې دا څه وي چې اسرائیل ستا خاون چې دې ښځې ته مړه خاون ما ون پکې نشته ما خو مقصد د پر سره واده کړی چې دیر محمود غزنوی د دشمنو نما په دی وجه دشمن دا کړی دی چې د چې موږ له شکست راکړی موږ دی غزنوی نو موږ وجه دی ختم شي نو وی ښه وی چې آو بس چې سبا شوی دی یاره دا دوړ بوډا ګان او مریم دا غریب تر شي وی هلته د اسرائیل چې د جاسوس او غال ویلې چې داسې داسې واقعات شي ونه پورې تړلي اسرائیل هغه ښه تاسو ته زما ښځه وي ته داسې لاندې چې ته زما مرګ پسې تا دغه کړی دا بس په خوشي ویشتي دي یار دا بوډاګانې مړه کړي دي بوډاګانو ته چې موږ بالکل يهوديان یو او موږ چې کوم دی نو راغلي یو په دې سکیم باندې دلته او تاسو مسلمانانو کې مې ټول پیدا کړو چې کمزور یو زورور یو بل سره جنګو یو خو به ختمیږي که نه او هغه جینکۍ هم غریب تاری شوې هندوستان کې دغه جینکۍ مو چې موږ لېږلې وې او دغسې دا خیر دده په سلا تللې خیر ختم سړي مړه کړی ده دا دو بوډاګانې مړه کړي دي اسرائیل او پیغام یې دغه ته لېږلی دی محمود غزنوی ته چېرته داسې کیسه شوې ده چې که ته مالا خیر راکې نو دا خیر زه نه لم او که ته زما نه ویرېدې او په یاره باندې راکې نو راته ووایه زما طاقت نه ویرېدې او که خیر له راکې نو محمود غزنوی ورته خاندلي دي کاسد ته کاسد ته دا ویلي دي چې هغه ته ووایه اسرائیل ته چې ته مسلمانې زه مسلمان یم ما تاله د مسلمان رول په حیثیت باندې دا درکړی دی چې ستا مکتی مونږ زه جګړه نه کول غواړم زه امن غواړم او زه هندوستان دغه ټایم کې د دغې نه مخکې د دغې د کاسد نه مخکې د هندوستان نه کاسد راغلی وو چې د هندوستان نه کاسد راغلی وو هغه کیسه شروع کړې ده محمود ته چې یاره سلطان داسې کیسه وشوه چې زه ما دی او سادو روپ کې چې کوم په یو مزار کې پروت وو د مزار نه په مندر کې محمود غزنوی په هغه ټایم کې ګوري د جاسوسي شوبه دومره متحرک وا چې د هندستان په ګوټ ګوټ کې دا هغه چې کوم دی نو جاسوسان به پراته په مندرونو کې د سادوګانو په شکل کې په څه شکل کې په څه شکل کې وجدا چې کی سوچ وچې زه دا دلته نه ګنډه راجا ګنډه او تختې دا دغه شنو داغه په وړ باندې یو خاص قسم یې راغلی و چې یې په راغلی و نو چې پته ولګې ده نو ادا چې پته ولګې ده چې وی ماته څنګه پته ولګې ماته ادا چې پته ولګې ده چې یو دوه ماشومان راوستو دو شپږو میاشتو یو خدي جړن په کوڅه کې ناشته و نو یې په راتې ردم نو وی زی د خپل نو نو لمشي ساده زما د شپږو میاشتو بچي یې وړې دیو الی الی خو دې ته وګورغه ته بچکا
نو وای ما هغه ما ته چې ما ته چې ولې څه څه کیسه وې چې دغه کیسه چې راجا ګنڈا چې کوم دین نو هغه باندې غیر راغلی دا هغه باندې چې جادو کړی دی دغه جادو ټول صدوګان دار سي چې دوه شپږو میاشتو ماشومان بالالي په دغه قرباني ورکی دغه په وینه باندې هغه لامبې نو هغه بټی کی میزه دې ریان شو چې د کور د شپږو میاشتو ماشومان لالي هغه ماشومان لال شو او دې په ولامبو وی دا چې کیسه شو چې بیا ما ته زه دغه ته مندر ته دوباره لاړم نو وی زه داسې په یو دغه کې روانم ودې کې یو جینۍ په منډه راغله داسې د پنځلسو شپاړسو کالو جینۍ وه نیما سره وجنګېده چې ما سره وجنګېده ماره ونیوله چې ولې وی چې ما بچکه ما پسې دی زه راوتښتېدم وجنې مې وی هغه ما خو د ریشیګانو هغه شی چې ولې دغه غوندې ما داسې ځان ته راسېټه کړه تیاره ته مې کړه وی دې کې درې څلور کسه راختاري وی چې راختاري وی زه داسې یو کمره وه کمرې ته مې دا ځان سره نه نیست دې ته مې چې بس چپسل ګېم وه وی دا مې غلې کړه چې دا مې غلې کړه نو وی دې کې یوه کمرې ته را ننوتې بس ما سره چاړو ما چاړه راویسته وی چې چاړه مې راویسته نو وی چې کمرې ته کمره نه نو چې داسې ما ته وکتلې بس ماره دې مرې نه رو نیو چې دې مرغټ نه ویرو نیو چاړه مې کې خدا دا مرغټ نه ویرو نیو زور مې ولا ورکو وی دې کې چې کم پوجو سره بارو یو غوته چې لګه سوکشتای نه ما ولا ورکو جنا دې کې سوک نشتا ته مخ کې لاړ شې درزم او بس چې دې مې یخ کو مړ مې کو نه بس دې مې پرې خو او جنې نه مې ته خوري مور راوا سې مخ مې ولا تور کړې رخ کولی جنې وا او ویختو کې مې ولا خوري مور واچولې چې پی جن دین شي او دا هغه پوجي لی وای دا پوجو یا چیلا و دشه دا پادریانو د دې پادریانو یا مدا سادوګان وی دا هغه جامع مې ورته واچولې ولې دا جنې به لباسه و و چې دا هغه جامع مې ورته واچولې نو وی روی مې صداګه دې نو داسې ما ته غوښوي نو پکې معلومو وی او تا خانی ته مې بوتل او تا خانه کې ته به ډېر کم خلک راتلل ته به اوبه بې دی وی دا شین کایې لګېدلې وی دا شین کایې مې راواغزه په مخ مې ولومګو په سر مې ولومګو وی سومه ګنده مې کړه وی چې مې ګنده کړه بس وی ځان سره مې راویسته وی چې روی مې سره ځنګل ته مې راوسته وی چې ځنګل ته مې راوسته نو هغې ته مې چې وایه سه وی چې دغه زما خو پلار پلانې دی او د راجاګنډه په دربار کې چې کوم دی نو په پلانې رتبه دی لکه خو معزز رتبه باندې خو بس هغه چې کوم دی نو سادوګانو هغه ته ویلو چې دغه ماشومانو قرباني مو مرکې او دغسې ته داسې عمر جینې نشانې والا ورکړې وي نشانې ما سره مېلاو شوه چې داسې جینې وه ملاله وو چې هغه ملاله کو نو ته باله ټیک کېږي تا باندې جادو شوی دی وی نو بس وی ما داسې کیسه وکړه چې جینې مېل ته پټه کړه وي زه لاړم د دې جینې کور ته لاړم پلار ته مې ویلي وی چې یاره زه پلانې یم او زه مسلمان یم ګورده یوه خبره ته کوم استاد لور ما سره ده په ځنګل کې راوله مې وی په جوړه شه غریب په چغو شه چې یاره نه راولې ځکه ما چې زما کور ته اوسم راغلی وو جان او بیا به راشي په کور ته راغلی نو بس ما به غرق کې نو یې ما ته چې بیا وی چې زما د ولسو کال لور ده بله د دې جینې نه مشره ده او په جن راته وی کاغه جینې پیدا نه شو نو بیا به دا لور راکې دا به بوزو دا والا لو وی ما چې خدای دا څه بجاهلانه اورې دلې نو سلطان د کیسه کوي سلطان او دې چې ته پن کول ما ته دا ټوله کیسه وکړه او ما ته به سلطان سلطان مکو دا څه وګڼه چې زستا دوست یم په دې طریقې ما ته ټوله کیسه وکړه کاسیت ته دې لګیا دی کاسیت څو جاسوس ده ته نو ویره دا ویده ما ته چیرې دا کیسه نشه کولی چې ما ته چې ته محفوظ مقام ته بوزي زه به تا لډیر سرزر در کوم ډیر سر ما دا ولونه مې یو زی ما یو مې دا خزه دې مو ته چیرې راځه وای به د شپې مونږ راو وته ازان سره سمر راو اغستې مو ته دې ضرورت نشته خو به زه دې راځه ما ته دې نام ضرورت نشته و چې بس غجینې ولته دې سر ما مې لو کړه و دې خو مالدار سړی و بس ریړې را روانه کړې خپل ریړه گاډي وس په هغه کې دې ما د کونوجو کلی تر ورځو کونوج کله خو دې سره و ابول قدر سنجو کې سره ولګا ته محمود غزنوی کمانډر و چې د کونوج دغه ته مې را رسول یارانو الته دما ته دته ما وی چې یاره دا سو اکی شو دما ته کی سو کړه دا سی کی سو چې د راجا ګنڈا چې کم دینه دوه رانی غانی دي دوه خزی دي نو هغه یو رانی چې کم دینه دا هغه یو زوی دو دا کړه دې راځان د ځان جن شین کړه دې نو هغه بلی رانی وته چې ګور ته زما د زوی جن شین کا خیر دې مامله کا پدی جن شین کا نو هغه چې کم دینه د نه منله نو دې چې کله جنگ لړ نو هغه یو پادری بلاشي سره ورکړو چې تلل شاو په دبا نه داسې کې سم جادو کو چې دې چن بیلې دی رو تختی
نو هغه پادری لړو او د کوه حمل یا په دغه کې ووره کې کیناستو بربند او په ووره کې سلویخ رده چلا ایستی وا نو چې هغه چلا ویستا نو دا هغه دونه غټه سرو د جادوګان جادو خوشته کنه نو هغه جادو دونه سرو چې دغه بړه کې داسې یره کې نو چې د میدان جنگ نه روتختید نو دا چې کله دی راغی واپس دا وترانی خپل کې سرانی د گرفتار غچ ته څه چل شي ما دا والوې نو هغه وتالو چې دغه پلاني سادو او ته غم کو دا غي ټوړو ما سره شوم په دغه سادو راغي ټوړو باسم بدرانی ته چې بتا غه سادو کې نو چې مال ټوړو بازی ما ټیکي نو سادو یې ناس ته ټوړو باسي ټوړستو او دې لارانی رو نیو نراری ته ملکلا چیرانی دم ملکلا نراری زویو نراری زویو ملکو او چې څنګه هغه سادو چې کوم نه خپل چیلے پورا کلا دے سمے دور پارا او دی گلے ٹھیک شو نا سادی ملال کو ایم ختم کو نا گن ایم سرو گور دو نی اس اگا چی کم دینو بالکل ٹھیک شو دی او اس چی کم دین مسلمانان خلاف اور دغه خلاف غی اور غټ مهم شروع کړی دی او په هر زی کې چی کم دین دوان چی کم نیرو رچ وی چی مسلمان بچی بچی به هندستان نه ختمونو چې د مسلمان یو بچی پاتې نشي دا وته دغه د ګنده دربار نه چې کوم کس خدا چې چالو لري له دا د کیسه کوله وې دا راته لکه محمود ته لکه قاصد چې دا راته هغه کیسه وکړه چې دا چې واقع شي دا دې زه کارو تختې د باندې داسې یاره زه کار غلی و یاره نو وې دې چې کوم دینو را دا شنو د ګوالیار چې کوم راجا دې هغه بیا برابر شو د ګجرات او د یو ځای بل ځای ټول دنیا خلک چې کوم دینو ډیر غټ پوه تیاریږي بس د خوچ کم دینو محمود خو بیا پړو غړو چې خدای پاک او سغي الته دفاع نه کوي قبضه راضي په غزنی حمله کوي نو دیوی چې هغه خاندان ما قلوش ته ورسو ادو چې نه کې او پلاری او موري ناغیل تا ابو القدر سلجوقي او سړي خو کلی سلوکو کوي غیل تا په خپل خوخه باندې مسلمانان شو اسلام یې راوړو هغه مسلمانان شو نو چې دا مې دغه سي بشکلو او زه راغلم پیغام مې دا راوړل دي چې ته ابو الخضر سلجوقي دارا دا غکل چې مونږ کوم یو سلطان ته وایي چې بس عمله کوي کنينو او زه په دې زمونږ سړي کمانډرانو مخې گرفتار کړو هندوانو نو د سره خو سلجوقو هم مو د اسرائیل نو دغه دوران د اسرائیل د الچیم راغی چې هغه ته نو دغه ډېر کلی جواب ورکړ چې زه امن غواړم دې زما روړ دیو زه اوس د ستان تاملې روانې مغه ته جوړونه صبر وکړه چې زه دې ستان واپس راشم بالکل طالب حکومت سټ کوم طالب بازار سټ کوم دم د سیاست نه کار واغ چې اسنه د هندستان د راشم د شان دی ملو کی نو هغه هم دغه سړی دو کباز نو اسرائیل نه هو ته چې بس ټیک ته اسرائیل ته پیغام راغو چې بس د هندستان نه واپس راشي زه به خبر کوم نو دی چې کوم دینو په هندستان باندې عملیلا روان شو چې روان شو یارانو دی لومبي چې کوم دینو دی تاریخ لیکي چې دونه لک ټایم کې دی ګوالیار ته رسیدلی وو چې پیاده پوځ و سره غوړسوارو موتیانو دی په دومره لک ټایم کې رسیدلی وو چې په هغه کې د ګوالیار درې میاشتې تم دی نشو رسیدې خو د قدرت شانو چې دې څنګه طریقې سره د ګوالیار ته رسیدلې چې ګوالیار ته رسیدلې دی هغه لا په ځان هندوان لا د تیاری نه کړې دی په ورغه چې څو پویدل نه دی خو متحد کېدل هندوان دواړه ګروپونه درې سلور ګروپ نو الی به حمله کوله او دغه ټایم کې دغه د غنیمت وګڼه چې لا یو ځای نه دي کله به یو ځای کېږي میاشت پس راشه ته پېنه نام لوکا نو دی چې په ورغړې د ګوالیار کې لینا ګیر چا پیر یاره ته ماسره کړی دا چې ماسره یې کړی دا نو دغه کلا اوس موجوده ده ګوالیار کلا دا په یو غټ کاڼو د کاڼو باندې دي کوم دی ولاړه ده په کاڼو لړ د کلچول خویدانې دي ته پې ور سړی پې ورختې نه شي وی خویدانې دي هغه او وی چې په دې سفر کې محمود غزنوی سوار له سپیندل دریاګان کراس کړی دی پیری او اته په کې غټ دریابونو لکه چراوی چناب سوتلج جیلم سند او ګنگا جمنا دا دریاګان دې غټ دریاګان دې تیری کړی دی نو چې د ګوالیار نه د کلینا ماسرو کړنو اتیانو اتیانو سره چې کوم دې نو یلګی جوړ کړی و اتیانو په هغه ورتل په دروازه درګي به وا دغه به کول خو اده برنه به غشی راولېدل چې غشی براولېدل نو سلور ورځې دا لا به وشو چې سلور ورځې دا لا به وشو دا غیره په دې څه چلو کو په سلور م پینځه ورځ باندې یار جنډا برا روخه ته په مورچا باندې د کلی په دیوال باندې
دا امن سپینه جانډه به دروازه کولو شو یو ویلچی چې کوم دی نو پالکی کې راوستو د راجا ارجن ویلچیو چې هغه راغلی دی نو محمود ته ویلي دي چې یاره زما راجا سوله کوي غول غواړي چې ستاسو شرایط دي مونږ منو تا له مونږ دونه وسله درکو دونه بدله اسونه درکو دونه بدله دونه منه بدله سره زره درکو دونه منه بدله چاندي درکو وته نه هم کوه بس واپس شه دو ته چې ته ما خو شرط دا دی چې یا به اسلام روړي او چې اسلام نه روړي نو بیا به دا خیراج منې وایي چې باجګوزاري منو بس وروره دو ته چې بس خپل با راجا ته ووایه چې دغه ټایم کې د هندوستان دا رواجو چې کوم راجا به شکست ما ومنو نو هغه به چې کوم دی نو د هغه چې کوم پوج به راغلی وو د هغه لباس پهیې اچو او د هغه د لباس نه پس دا کچینه غوتې دا سر به یې کټ کو او دا به چې کوم دی نو په رومال کې بنده او دا به چې کوم فاتح بادشاه وو هغه له به رالیږو وایي چې د خپل رسم مطابق دا جامع والا جامع ولې ورکړي خپلو دغه سره نوکرانې ورسره لیږلي چې ستا راجا به دا جامع واچي زما وسله به واچي توره چې څنګه مونږ اچو او کچینه غوته به کټ کې به مال رولیږي نو تاریخ کې لیکي چې کوم قاصد تللی و دا جامع وړو دی د هغه متعلق لیکي چې هغه وایي چې زه راجا ارجن للړم نو راجا ارجن چې کوم دی نو لاول خو انکار وکړو چې زه جامع نه اچوم خو بیا نازلو هغه جامع واچولې چې وی چولې بیا وایي چې کوم دی نو اوستره روغوخته او اوستره باندې د کچینه غوته کټ کړه وایي چې ما د هغه په شکل په مخ باندې معمولي د درد اثار ومې ولیدل بس کټ یې کړه او بل کا حکیم راغې هغه په پوډر او سپو پواچول بس وی تړل هغه ته مال راکړه مار وړه تاریخ دا لیکي چې په دغه دوران کې محمود غټي وړي ډونه کې لاګانې قبضه کړې وي چې هغه سره د دې کچینو ګوتو د سرونو یو ډېر پان جوړ شو ډېرې جوړ شو دونه ګوتی ګوتی سره پراتې وي دومره کې لاګانې هغه قبضه کړې وي په دغه دوران کې خدا خو تاریخ دا غټي غټي لیکي کړه نو ډېر مخکې دي چې کوم دی نو روان شوی دی په د ګوالیانه کلینجر ته رسیدلی دغه چې د کلینجر کلم چې کوم دی نو سر کړی ده د کلینجر نام په سلورمه پنځمه راځي کوم دی ګنډا کا سره ولېږو او ګنډ نام چې کوم دی دوی ته اسلام قبول کړ خیر ګنډا خو اسلام قبول نه کړ او نه ګوالیار والا ارجن قبول کړ خو شکست یې ومنو باجګوزار شو د محمود غزنوی او هغه ګنډ نام چې کوم دی راجا ګنډ نام چې کوم دی کو تر ولېګل کټ کړی ولې د داسې پوزیشن کې ګیر کړو چې کلا کې ګیر کړو د راجا ګنډا په کلا کې ویلي چې پنځه لکه آبادی و پنځه لکه او د لکه نه سیوا په کې پوجو خو کلا باندې جنگ خو ته تر کومې کولې شي دوله در صد لاري باندې کړې نه په دغه وجه هغه چې کوم دی نو غشو شکستو منه او راجا ګنډا هم دغه ترولې کلا کټ کړو اقا چې کوم ریواجو هغه وکړو او بس باجګوزاری ومنله په سلطان محمود غزنوی د هندوستان نه واپس راغی خو هغه سې خوشحاله نه اوسم چې په لومړي ځل راغلی و نو زما خیال دی چې تا دونه دغه ډېر دی دې نه پس چې کوم دی نو نور د دې چې کوم عیسه دا بره ته کوم نو ستاسو ډېره مهرباني والسلام.